السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. انشاءالله نن د سلورم کلاس میتھمیټکس 2.3 کی سیکنڈ ویڈیو شروع ده. د third number question. Find the LCM of the following by common multiple method. LCM معلوم کئی په common multiple method باندې. اوس common multiple method وایي څه ته آسان دي. دا given دی 9 او 12 راکړی دی. موږ نه غواړي چې LCM معلوم کړي by common multiple method باندې. مطلب عام ضرب ورکړي. په دې کې به موږ داسې وکړو 9 به ولګو او 12 به ولګو. دې ټول له په یک یک کې ضرب ورکړو. 9 له چې په یک کې ضرب ورکړي 9 کې 9 داسې 12 کې 12 کامه تر څو چې کامن ملټیپل پکې نه راغلی د ټول نه وړوکی کامن ملټیپل نو تاسو به دا نه پرېږدئ دا کوېسچن. 9 دونې 18 9 تینې 27 9 چارې 36 او 9 پنجې 45 9 چکه 54 داسې ورپسې ځه او داسې 12 یکین 12 12 دونې 24 12 تینې 36 12 چار 48 12 پنجې 60 12 چکه 72. اوس دې وګورئ 12 پکې نشته دی 18 پکې کې کامن نه دی 24 پکې کامن نه دی 36 پکې کامن دی 36 په دې دواړو کې کامن دی. 36 یو داسې انسه ده چې هغه په دې ټولو کې په دې دواړو حصو کې د وړې نه ورکوټي نه ورکوټې انسه ده ورکوټي نه ورکوټې نمبر دی چې هغه په دې دواړو کې کامن دی. نو دې ته موږ لیست کامن ملټیپل میتھډ باندې دا موږ معلوم کړو. 36 پکې څه شو LCM زموږ سره 36 راغلی. کوېسچن نمبر سیکنډ به پکې وکړم. سیکنډ کې وایي چې 10 او 14 یې راکړی دی. 10 ګیون راکړي دي 10 یو او بلې 14 راکړي دي او ریکوایرډ کې څه غواړي. ریکوایرډ څه ته وایي چې ستاسو نه کوېسچن کې څه غواړي هغې ته موږ ریکوایرډ وایي UIRED ریکوایرډ. نو زموږ نه غواړي LCM by کوم میتھډ زموږ نه غواړي زموږ نه LCM غواړي خو په کامن ملټیپل میتھډ باندې. کامن ملټیپل MULTIPLE میتھډ باندې زموږ نه LCM غواړي. نو دا هم ډېر زیات آسان دی. همدا قرنګې کوېسچن یې صرف دا درته اخري کوېسچن کوم نو به تاسو کوئ انشاءالله سلوشن. ځکه چې بیا ویډیو ډېره زیاته اوږدېږي او بیا تاسو بور کېږئ نو بور کېدو ته هم نه پرېږدم. 10 به ولګوئ او 14 1 10 10 2 10 20 3 10 30 4 10 40 5 10 50 60 70 80 داسې ورپسې ځئ. 14 د 14 په اړه کوئ یعنې ټیبل وایي 14 کې 14 دونه 28 14 3 42 14 4 56 او 14 5 70 5 کې په پاړه ورکو 5 کې چې ضرب ورکړي 5 4 20 0 2 سره شو 5 کې 5 7 نو دا 70 او دا 70 دا تقریبا کامن دی. مخکې به انشاءالله چې بله انصاف کامن نه وي ځکه چې چا په دلته نشته دی 42 هم نشته دی 28 هم نشته دی او 14 هم نشته دی. نو دا 70 د وړې نه وړه انصاف وه چې هغه په دواړو کې کامن ده. LCM دلته څه راغلی is equal to 70. آسان دی که نه. یو کوېسچن درته بل وکړم. دا کوېسچن نمبر 6 دی. په کوېسچن نمبر 6 کې په کوېسچن نمبر 3 کې کوېسچن نمبر 6 دی هغې کې موږ ته دا دوه انسي راکړي 16 او 20 راکړی دی. دا وایي LCM معلوم کوي په کامن ملټیپل میتھډ باندې. نو بالکل اسانه ده. کامن ملټیپل میتھډ کې به موږ داسې کوو 16 او 20 به موږ ځان له ځان لګو 16 اکین 16 16 دونې 32 او
داسې 20 اکین 20 20 دونی 40 20 تینی 60 20 چاری 80 او 20 پنجی 100 16 تین 48 او 16 تین 48 16 چاری 64 او 16 پنجی 80 نو دا 80 او دا 80 دا دواړه کامن دي نو موږ سره LCM سره شي LCM is equal to 80 دا کامن ملټیپل میتھډ ډیر زیات آسان. اوس کوېسچن نمبر 4 کې وایي چې find the LCM by prime factorization method. اوس prime factorization method زموږ غواړي دا هم ډیر زیات آسان دی بس یو دوه کوېسچن به کې کومه یو به پکې دا وکم 3 نمبر یو به کې 6 نمبر وکم. دې کې وایي کوېسچن نمبر 3 کې چې فیکټورایزیشن میتھډ باندې د دې 12 18 او د 20 LCM راوباسئ. نو سالوشن دا خو ډېره زیات اسانه دی. په دې کې به اول موږ د 12 راوباسو 12 بیا 18 او بیا د 20 نو ډېر زیات اسان دی. یو کوېسچن درته پکې کوم یو کوېسچن نه بلکې دوه به درته پکې وکم 2 چکې 12 2 تینی 6 او 3 اکین 3 داسې د 18 نمبر چې راشي 2 نمی 18 او 3 تینی 9 او 3 اکین 3 داسې د 20 نمبر چې راشي 2 داسې 20 2 پنجی 10 2 نه دا بیا په 5 کېږي 5 اکین 5 نو دا 12 18 او 20 دا د څه برابر رالی هر یو ته به خپل خپل دا ولیکئ. داسې که د دې سایډ نه لیکئ خو هغه سایډ نه لیکئ 3 ضربې 2 ضربې 2 3 ضربې 2 ضربې 2 داسې دا 3 ضربې 3 ضربې 2 داسې 5 ضربې 2 ضربې 2 5 ضربې 2 ضربې 2. اوس دې خو وګورئ دې سایډ نه کو شروع کوو که دې سایډ نه دلته 3 شته دی دا 2 تینان په ECF او په LCM کې دغه فرق دی چې په ECF کې چې ټولو کې کامن نه وي نو موږ یې نه راخلو LCM کې چې دوو کې هم کامن وي موږ راخلو نو دا به یو 3 کنسیډر شي LCM is equal to LCM موږ څنګه معلومو پراډکټ کامن فیکټر COMMON F par factor multiply by uncommon COMMON F par factor راځي نو common multiply by uncommon لیکي بس موږ داسې چل کوو دا پکې کامن شو نو LCM یو پکې 3 کامن شو بیا به دلته وګورو دلته 2 شته دی دلته شته نو دا 2 په ټولو کې کامن دی بیا به وګورو چې دا 2 دلته شته دی خو دې بلې کې شته دی دغه هم شته دی بلکل شته دی دلته به اوس وګورو چې 5 خو دلته شته دی خو دې نورو کې شته نشته دی 3 خو دلته شته خو دې نورو کې شته نشته دی نو یو 3 کامن دی موږ ولګو بیا پکې یو 2 کامن دی بله 2 کامن دی دا موږ ولګوله دې درېو دوګانو په ځای دا 2 د دې 2 دوګانو په ځای دا 2 او دې 2 تینانو په ځای دغه 3 پاتې شو دا 3 دا ضرب ان کامن سایډ دا 3 ضرب دا 5 د دې نه سره راځي 3 دونی 6 دونی 12 12 تین 36 او 36 ضرب 5 نه به څه راشي نو 36 ضرب 5 5 کا 30 0 تین سره شو 5 تین 15 16 17 18 180 د دې جواب دی 180 د دې LCM رانی. اوس کوېسچن نمبر 6 ما تاسو ته ویلي چې کوېسچن نمبر 6 به زه تاسو ته کومه کوېسچن نمبر 6 given دا د 4th کلاس جی کوېسچن نمبر 6 کې ویلي چې 10 15 او 18 10 15 18 ریکوایرډ کې به زه ولیکمه
شارټکټ په ولیکم LCM prime factorization M method. P مت for prime, F for factorization and M for method. Solution څه دی 10 او 15 او 18 بروالی 10 15 او 18 2 5 10 او 5 1 5 داسی 3 5 15 او 5 1 5 2 9 18 3 3 9 او 3 1 3 10 15 او 18 10 د 2 ضربی 5 او 15 3 ضربی 5 او 18 2 ضربی 3 ضربی 3 دا 3 2 دا 2 او دا 2 دا کامن دی دا 3 او دا 3 کامن شول دا 5 او دا 5 کامن شول نو LCM به د څه برابر راشي LCM is equal to دا 2 دوګانی ضربی دا 2 تینان دا کامن شول او دا 2 پنجان د دین یو رواله او دا یو تین دا ان کامن کی شو is equal to 2 تینی چی 35 او 30 تینی 90 د دې جواب 90 دی